حیدر خان باندې چکو ما دا خبره ګوره بیا ونه کی شرٹ کا انکل ستا صحیح مرګری صرف خالد لادی ها تاسو کرپشن کې او پیسې ځان له وخه هوټل اسیا غدغه جوړ کې خمو ادار هوټل دی کې بل مبلو کرے خمو ادار باغیچه به جوړ کې دو چتی درې چتی دغه به جوړ کې پیسو غم کوي انکل څنګه چلې انکل باندې به جمعات جوړو په خپل لاس ها پنچر ہم لگاؤ دادے کا نا دسوان مسلمان مسلم لیگ نو نی رحمان رحیم شریکا جی دبی نندے خلق چکم دی دا ټول په کرپشن کې دي دې چې دا څه جایداد دی نو دا به د اختر نه بعد پرې دي صرف ته دې روزې پورې مې پرېښوده بازه انځرګي او ښکته انځرګي او د کاټرنګ دا ډه چې کوم ده نو دا ټوله زما د راما ته را ګټه پورې دا ټول جایداد زما دی بیا د لنډې شانه شروع شوې دي شموزو اخیرې پوره د شموزو نه بیا تېر راوړېدلې د څنګهو په دې غر راوړېدلې دي او بیا ڈائریکٹ بونیر ته اوتره په بونیر هم زما د دنیا جیدار دی زما ته پلار وی چې بچی زما خو دونه جیدادو چې په ګرځې دوه په کې ستړي شوی وي دې خپل جیداد ته ګورم نو خپه کېږم چې ستا دا دونه جیداد دی او ته په خپل جیداد کې دغه ځان کې ګرځې رګه سم څه ته مران او ری خپل جیداد کې دا ګرځم او سپیشال په دې روزو روزو کې پدی خل کو پسی نوٹ سے جاری کم سے اختر نہ بعد کو مسموس کری سی پوری نہ بخاری کی سی زرداری داتر سے زرداری دا زرداری دا 80 کروڑ روپے دار کو یو ہیلی کاپٹر دار کو یو پیجارو دار کو سکوٹی گارڈ دار کو یو خپل بختا ور نور دار کو ہاں اور تے میں زرداری میں نو پلا پلا ہاں میں لسٹ مینز کمیر واٹ یو ائی ڈیٹ ائی ڈی نو ان دس بگن عمران خان کو کیا کرو گے میں عمران خان کا یہ پارٹی میں نے بنایا ہے اور انشاءاللہ یہ میں چلاؤں گا عمران خان کا پارٹی میں چلاؤں گا اور پارٹی عمران خان کا میرے نام سے چلتے زین نبی شاہ کے نام سے اگر میں نے پارٹی چھوڑ دیا تو پارٹی برباد ہو جائے گا ہر چیز کی نہ ہوئی اسی برا کی نہ ہوئی یہ پہاڑی بھی ختم ہو جائے گا کی نہ ہوئی کی نہ ہوئی عائشہ واسی ہمارے کو تازہ سر ایک تین کوئی سر یہ پہاڑی علاقہ بھی نہیں رہے گا کیوں کچھ بھی نہیں رہے گا پہاڑی علاقہ میں گنڈا قبضہ کرے گا یہ سب کچھ میں نے مٹی میں قبضہ کیا ہوا ہے نواز شریف سے بھی لگتا نواز شریف آتے ہوئے تھے
اے ویڈیو کی اور راضی ہی بخنا میں تمہارے خیر دے مجھے ضرورت نہیں ہے میرے پاس اپنا پیسہ بہت ہے نیشنل پارٹی والے نے بھی بولا کہ ہمارے پارٹی میں شمولیت کر لو میں نے بولا اور تم جتنا پیسہ مانگتے میرے پارٹی میں شمولیت کر لو تم جتنا بھی بولو گے میں 1 کروڑ تک پہنچاؤں حیدر خان نے بولے یار یہ تو میرے سے بھی اونچا ہے تیرے گراجی ہلتا ادھر تم ہلتا ادھر تیرے گراجی عمران خان نے کیا کہا عمران خان تو بولتے کہ بھائی پارٹی تیرے سے چلتے اگر پارٹی تم نے چھوڑ دیا تو یہ پارٹی برباد ہو جائے گا پارٹی کا نمونہ نہ کنجل بنے کے کنجل اب اسی وے نوٹس کاروائی کوئی لیکن بے دوٹ کے باب کے نہیں میں بولا میں نہیں چھوڑوں گا پارٹی جیسے اور اس کی بہن بہن کی تو یہ دنیا گوری کا نہ پتہ ہو اس کی بہن دیو وے تم وے دیو وے یہ پارٹی تیرے نام سے میں نے بنایا ہے کوئی کاش اگر ہم نہیں ہوتا نا تو ابھی یہ پاکستان میں کچھ نہیں ہوتا تھا کیونکہ میں نے کافی ملکوں کو بھی جمع کیا ہوا ہے ایسا کون سا آدمی ہے جو آرام کی نا بکواس پنے کے مکلاوا خان تو اس نے آئی سیکرٹری چاہے روڑی بدے سنگنا روڑے بے سنگنا آگا بانے کا بس سنگ اللہ نہ یارے گم دے انسان نہ میرا نکی گی جو اللہ میرے بانو نا دنیا کلا کو بھی شیطان سندھی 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 سید مدیر شاہ زندہ باد انکل زندہ باد دیرو خلق زندہ باد دیرو خلق جگا کڑے رے خطو لکھ لے جی جگہ نیم ایدن خان دے پسڑا کونو کیوں دا دنیا پہ سواری رہا دا آغا جوڑ کری دا آغا جوڑ کری دا دنیا پہ سواری تا خدای دے ورکیا دا جی بینے نی لگوری دا طول دا حکومت مان لگی دا سیدی بوچھت کی دا صوبائی سملے حکومت تے اوی دے سالا پیڈی آئی والا لگو اسو تا کالو کا زاو کا مالا لکھا دستی کالو کا اس کا ہاں مکاوا نظیر بولا دا تمہارا سر تڑ رہا والی یار یار انکل جواب ورکا نہ پدی ورکا انتظام نکلے گا نا نوکر خوشحال ہے
خوره کزان ته پیسو غی بیگ غاړی ته چولې سو نه دا کی دغه کوي خپکیږي اچامت دل ته بور اچامت نه نامور هغه کوست دی دغه مانا سره او دې شه دي چړې او په دومره دي چې سوای ما د په کاکار کې جنا ګنداډه پخپل سړی ټوب نه دی کده د بوکا کار کوي کنه دلته خو په دومره ډیر شی دی چې سوا یم دا د کارخانه دی خبره د بوکی دا څه خبره ده ولې دا وعده کړی کنه وای ورته ما ورته کې وعده کړی تا سره به ورزی الته به پری دی تا مخې بنیر کې کړی وعده ها ها نه خوار را کړ څنګه ها خوار را نه خوار نه ده الله پاک خبره باندې نه نه په صحت روغه ده که په پیسو روغه ده ځنګلي په پیسو روغه ما الحمدلله دا زمام یو نیاشتې درکوم اوره اوغه په صحت څنګه ده دومره پیسې ده سره اوغه ګډه ده خو زمون دا غونډه علاقې ما ده ها ها دې ته کوم ځای وای دا څنګه و دا غر باندې دا څو ډېر دې سیدا ها مونږ د نیک دې دې چي مونږ یې طرف ته کوم کله لري اخوا ده اخوا اخوا بشخالي ګرګلې تپوسپ انکل سو دشمنی دشتا دو سو دشمنی دشتا دشمنی دشمنان خود ما دیر دی دا طول زما دشمنان دی دا این رواز دی دا طول زما دشمنان دی دی زما دا مر کوشش خوی خوما آقا بچ کئی اللہ می بچ کئی سوک سوک تی نمونه والا انکل یالا زدر تبادا کم کم نمخ نم دا نفرگون لپا که دی دا سرمایه پرتر چما دی بچ کئی نما پای دیم کسر تیاسی پروت دی دا دیرو خواه